مونږ سره په دې کې سمریز هم موجود وي. سمریز مطلب دا دی چې بھئی زه سم کاونټ دغه څیزونه هم زه کولی شم. لومبی چې دې کاونټ وکړو، که فرض که زه ورته یم چې کاونټ آف سټریک فرام امپلوی، نو دې به ما ته راکړي چې بھئی 4 ریکارډز دي په دې امپلوی ټیبل کې. 4 دي که نه؟ دغه دی. که یو 2-3 پکې نور هم زیات کړئ نو تاسو ته به چونکې په باقي باندې مونږ دغه نه دی لګولی، نو خیر دی دغه شانتې به وکړو. صحیح دی که نه؟ 12 شو. لیټس رن دس، ایکزیکیوټ دیٹ، اټس 12. نو دا کاونټ ما سره دی. ښه، اوس په کاونټ باندې هم زه ویر کلاوز لګولی شم. ویر مطلب دا ما ته وښایه چې د ډپارټمنټ آی ډي 1 څو کسان دي، نو هماغه ورسره وکړه. ویر ډپارټمنټ آی ډي از ایکول ټو 1. ما ته ډپارټمنټ آی ډي 1 کسان وښایه، نو څو کسان دي ټوټل؟ 3. ویش مارې 1 2 3. نو دغه دي 3 کسان دي که نه؟ ټیک ده. یو به دی کاپي کړو، دلته به پیسټ کړو. خیر دی چې ډپارټمنټ آی ډي 1 ما سره 2 شي، نو که زه ورته وګورم نو دلته کې به ما سره شي 4. ټیک دی که نه؟ نو دا کاونټ شو ما سره. ښه، ما ته هغه کسان وښایه، دا به پرېږدو بل به شروع کړو که نه. ما ته هلکه 100 کسان 20,000 سیلري اخلي، کولی شئ دا هم خبره کولی شئ. سیلري از ایکول ټو 20,000. 100 کسان 20,000 سیلري اخلي، نو 100 اخلي 4 کسان. 100 کسان 30,000 سیلري اخلي، نو 3 کسان به ځکه چې موږ الریډي 3 دغه کړي دي، نو 3 کسان. صحیح دی که نه؟ 100 کسان د 20,000 نه زیاته سیلري اخلي په ډپارټمنټ آف کمپیوټر ساینس کې 1 کې. هر کوېسچن چې تاسو کوم پوز کوئ د هغې آنسر دلته موجود دی، او چې په کانسپټ باندې پوهیږئ چې 100 کسان ما سره د 20,000 نه زیات سیلري اخلي په ډپارټمنټ آف کمپیوټر ساینس کې. ډپارټمنټ انډرسکور آی ډي از ایکول ټو 1. چې دا زموږ رن کو نو څوک هم نشته. نو ډپارټمنټ 1 کې ما سره 30,000 سیلري 100 کسان اخلي، یو کس هم نه اخلي 30,000 سیلري. ښه، د 30,000 نه زیاته سوري ښه د 20,000 نه زیاته 100 اخلي، خو چې ډپارټمنټ 1 وي. ښه، 100 کسان دي، 2 کسان دي چې هغه 20,000 نه زیاته سیلري اخلي په ډپارټمنټ آف کمپیوټر ساینس کې. بیا 100 کسان دي په ډپارټمنټ 2 کې چې هغه بټوین سیلري اخلي، ویر سیلري اوس به راشو دلته کې بټوین 20,000 and 31,000 and department ID is equal to 1 یا 2 به واخلو. چېرې ما ته د 2 ډپارټمنټ وښایه چې 100 کسان دي چې هغه د دې 20,000 او د 31,000 په منځ کې سیلري اخلي، هغه 100 کسان دي، 3 کسان دي. صحیح دی. نو 20,000 او 31,000 په منځ کې 100 کسان اخلي سیلري، 3 کسان دغه عمره سیلریز اخلي. اوس کاونټ سره سره همدغه څیزونه زه راواخلم او زه ورته وایم چې بی اوس ما ته سم معلوم کا، سلیکټ سم آف سیلري. اوس سټریک زه دلته نشم اخیستی، دا سم میتھمیټیکل فارموله ده. د میتھمیټیکل فارموله زه په وارچار او په کیریکټرز نشم اخیستی، دا به خامخا زه په نیومریک نمبرو باندې اخلم. نو په فلوټ یې اخیستی شم، په ډبل یې اخیستی شم،
په ان کې اغستې شم خو په 150 په دغه سیزونو باندې سم نشم اغستې ٹھیک دی که نه سو سلیکټ سم آف سیلری فرام امپلوی ویر اوس ټوټل څومره دی رومبې به دغه وکړو که نه چې دا ارګنایزیشن پر منث څونه سیلري ورکوي نو دغه عمره ده 3,28,000 روپۍ ٹھیک ده اوس ورته وایې چې بی where تراشه where department ID is equal to 1 نو بھئی بات اوخایا چې کمپیوټر ساينس یا 1 ډپارټمنټ چې دی هغه څومره سیلري اخلي نو دا غي کسان 92,000 سیلري اخلي کداغه شانت زدا 2 کم چې را څومره کسان اخلي سیلري لکه سو د دې 2 ډپارټمنټ څونه کسان لري 76,000 روپے اخلي سیلري دغه شانت زه د ویر کلاس کې ما چې بر څه یوز کړل او ما غسیزونه ز ټول دلته کې یوز کولای شم تاسو صرف او صرف د کاؤنٹ په ځای سم آف سیلری ماته شو ٹھیک دی